وی زما چې د هر پیغمبر حوض دی. نبی علیہ السلام وی زما چې کم حوض دی کوثر. وی پدیب دی ته به د ټولو نه زیات خلق راځي او به بس کی په خپل لاس به زه امت له اوبه ورکوم. اوبې د شاتو نه خوږې دي، د پیو نه سپینې دي، د واورې نه یخې دي، او پاغې چې کوم لوښي پراته دي د اسمان د ستورو نه هم زیات دي. یو ځل چې چا بوس کړي تر ابد الابد پورې به تږې نه شي. تا د رسول الله مبارک پریشان مارون قرآن کې الله وکانه فضل الله علیکا کبیرا، پدا د خدای ډېر لوی احسان دی، ډېر لوی احسان. حضرت آدم علیہ السلام نو حدیث کرا دی چې کله خدای پیدا کو بی بی حوا پیدا کړل، نو آدم علیہ السلام کې فطری تقاضا او بی بی حوا ته ورنږدې شو، نو صبر کول نو نکاح دل تړو ډېر اخر په جنت کې ولا خدای نکاح تړل بی مہر باور کې. آدم علیہ السلام ته وای مہر باور کې، الله مہر ستا وای په زمانہ اخر زمانه پیغمبر باندې یو ځل درود شریف وای دا دې مہر شو. نبی علیہ السلام یو ځل درود شریف د بی بی حوا او د حضرت آدم علیہ السلام مہر دی مہر. او چې کله آدم علیہ السلام دنیا ته راغی جړلې، نو دا به وی اے خدایا تا نه سوال کومه ستا په لوی ذات باندې، او هغه درته وسیله کومه چې تا په عرش د خپل نوم سره د چا نوم لیکلی دی. هغه خو لیدلی و کنه لا اله الا الله محمد رسول الله، او عرش کې د خپل نوم سره چا نوم لیکلی دی. هغه په خاطر باغی دن آغا پا وسیله دن اسوال کرد. نو دا دوم رالوی عظیم شخصیت خدای من لنا کرده. نبی علیہ السلام وی وی در طولو ناول امیم در طولو ناخیر امیم، مانا بل روز تو بل پیغمبر بنا رازی دا خیری پیغمبر. او مثال ور کئی وی دا مو دا نورو پیغمبرانو دا سه مثال دی لکه یو بیلڈنگ، یو خشتا بیلڈنگ دی، یو سالی تتاویگی دا یوی خخت دی پاکی خالی پروت تی، نو سړی ته تاویږي یاره ډېر ښکلې بلډنګ دی، خو دا ارمان چې که دا یو وخت پکې خالي ده که دا پکې وي نو ډېر ښکلې به. حضور پاک وي د دغه پیغمبرانو د بلډنګ د اخري خښته ځای ما د پیغمبرانو بلډنګ په ما ډولې شوې دی، هغه نیمګړې خښتې ځای پکې پوره دی، د بلې خښتې ځای پکې نشته، ما نه پس بل پیغمبر نه ده. دومره عظیم پیغمبر موږ له خدای راکړو، دا مو ایمان دی چې قیامت پر ورځ زموږ ملاقات به ورسره کیږي. خبر کې به د حضور پاک متعلق زمونږ نه سوال کېږي. قیامت پر ورځ به زمونږ ملاقات ورسره کېږي، په حوض کوثر زمونږ ملاقات به ورسره کېږي. نو لږه حیا خو به کوو که به نه کوو، چې ملاقات ورسره کېږي نو چې کم از کم د حیا دی خو مو پرېږدي.